فضل دیان او نننه ویډیو بده باندې جوړو د ډیرو ملګرو پرمایش ته تمه دیکه میرے آنکھے د انډیا غانا دا ډیرو ملګرو پرمایش کړی دی دا رباب ام په اک بجی باندې ټوینر د مکه ټیوننګ هغه دی بجی باندې کټه ملو دی بچیم اک حساب باندې ملو دی دا بم تار چې دا بسی باندې ملو دی او زیل تار په اب باندې ملو دی ستاسو لپاره ډیر په مینه باندې او ډیر په احترام باندې ډیر په محبت باندې اول په پاس موشن کې بیا په سلو موشن کې پاس موشن کې اوس یې ستاسو لپاره زه په ګوته باندې غږوم د زده کړې لپاره چې کوم ملګري وایي چې مونږ رباب زده کول غواړو او د دې نغمې ما ته ډېرو زیاتو ملګرو پرمایش کړی دی د وخت د کمی په وجه باندې دا لږه لیټ شوه نور پرمایشونه هم ډېر زیات دي انشاءالله ټول به پوره کړو زما دا ملګری هم لږ اوزګار نو دا ریکارډنګ دا په یوازې باندې کېږي هم نه ځکه چې دی خو ما نه ریکارډنګ کړي نو دا ټول هر څه د ده په دغه کې ایډیټنګ هر څه دی کوي بس د دس مسئلے وے انشاءاللہ بس پا پورا پورا کوشش کو جستا سو عرص دغو کو نا نغمہ دا ستا سو دپارا اس پا سلو موشن کے ریکارڈ کم بلگرو دا دادرہ دا دا تبلے ٹیکا دے سر دادرہ لگی اورے دمدا دے انٹرول
پسلو موشن کی پپاس کے میں اول وغولا بیا میں پسلو کے وغولا استاسو دوبارہ ډیر په مینا او په محبت باندې انشاء الله چینل کې اوس ہے او استاسو هر پرمایش په موږ سر پستر کو پورا کو والسلام.